چپری لاس ته تونه باندې دا کافرانو پزړونو کې زلزلہ راځي او دلیل الانشاء او دا کاټن دی کلینا د دې علاقې نه دا لاسونه چې کافرانو ویني چې موږ په دې باندې پیسې مو شیندلې په دې باندې موږ هر څه شیندل او رسول الله مبارک په ایشا کې حسن لاس ته دیږي نعره تکبیر نعره رسالت رسول الله تاج دار خط نبوت زندہ باد زندہ باد من سب نبی وقت نو من سب نبی وقت نو من سب نبی وقت نو اگر فکر میں کم کا ہم سب کا سب کا الکا دمخ کی گاڑی مکمل بن کے رو سیکیورٹی والا ذکر نہ تم لگو سیکیورٹی والا بھی اچھا جانا درخواست ہے.